د ملالی یوسفزی ژوندلیک سلامونه او نیکی هیلې. زه فرید نومر یو د انفو باکس ټول ټیم یو ځل بیا له یو نوې په زړه پورې ویډیو سره د تاسو درنو مینهوالو په چوپړ کې یو. هیله ده چې ویډیو تر پایه وګورئ. ملالی یوسفزی په کال 1990 کې د جولای په 12 نیټه د پاکستان د سوات درې په مینګوره سیمه کې زیږیدلی ده. سوات دره د ډیرو کلونو لپاره د ګرځندویانو لپاره د سیل او تفریح تر ټولو غوره سیمه بلل کېده چې د اوړي د موسم د جشنونو له امله یې ځانګړی شهرت درلوده. خو په تېره یوه لسیزه کې د طالبانو د فعالیتونو له امله یا د سیمې خپل پخوانی ارزښت له لاسه ورکړی ده. په دغه سیمه کې ملالی یوسفزی په هغه ښوونځي کې خپلې لومړنۍ زده کړې پیل کړې چې د نوموړي پلار ضیاءالدین یوسفزی یې د 65 ډبره ایښې وه. خو له بده مرغه ملال او همزول یې ښوونځي ته د تګ له امله وګواښل شوې چې دغه ګواښونه هغه وخت لا پسې ډېر شول کله چې ملال یې په پېښور کې د طالبان څنګه جرأت کوي چې له ما څخه د زده کړو اساسي حق واخلي. تر عنوان لاندې خلکو ته وینا وکړه. ملاله له مغه ماشومتوب څخه یوه ډېره روښانه فکره نجلۍ وه. هغې په 2009 کال کې د خپل ژوند مبارزاتو او د ماشومانو د حقوقو په هکله په خپله سیمه کې بی بی سي ته معلومات ورکول. خو د دې لپاره چې د طالبان لخوا ورته ګواښونه لا ډېر نه شي نو بی بی سي ته به یې د ګلمکۍ په نوم راپورونه وراستول. خو بالاخره بی بی سي هغه وخت هویت خلکو ته افشا کړ کله چې د ملالې په هکله کره معلومات یې ترلاسه کړل چې له همدې امله ملاله په ټول پاکستان کې ډېره زیاته نامتو شوه او د نوموړي په زړورتیا ټولو شاباسای ویلې. چې په 2011 کال کې د کوچنیانو د سولې نړیوالې جایزې ته ونومول شوه. په 2012 کال کې د اکتوبر په 9 نیټه هغه وخت چې ملاله له ښوونځي څخه د کور په لور روانه وه یو کس موټر ته ورپورته شو او د ملالې پوښتنه یې وکړه. کله چې د ملالې شاوخوا ته نورو نجونو د ملالې خوا ته وکتل نو وسلوال کس پوشه او ملالې د سر په کیڼه خوا په ګولۍ وویشته چې له امله یې د ملالې د سر او ستوني ځینې برخې سختې ټپي شوې. ملاله په ډېر خطرناک روغتیایي حالت کې د پېښور نظامي روغتون ته په الوتکه کې یوړل شوه چې په روغتون کې د پړسېدلو مغزو د درملنې لپاره د کوپړۍ یوه برخه یې لرې کړه او د نورو درملنې لپاره یې برېټانیا ته یوړه. تر جوړېدو وروسته نوموړي د نجونو د زده کړو لپاره خپلې مبارزې ته دوام ورکړ. په 2013 کال کې ټایم مجلې نوموړي د نړۍ د اغېزناکو کسانو په لړ کې راوسته چې په 2014 کال کې بالاخره ملالې ته د ماشومانو د حقوقو په پلوي د نوبل د سولې نړیواله جایزه ورکړل شوه. او هېره دې نه وي چې ملاله لا هم په برېټانیا کې اوسېږي ځکه چې هغه لا هم په پاکستان کې د خپل ځان په هکله ګواښونه ویني. هیله ده چې ویډیو به مو د پام وړ ګرځېدلې وي. زموږ ویډیو لایک، خپلې نیوکې او وړاندیزونه د کامنټ په برخه کې راسره شریک کړئ او همداراز موږ د لا زیاتو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب او د بیل آیکن کیک کاږئ.